رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی چې زما په ټول امتیانو کې ډیر زیات غوړه ده او ډیر زیات اوچت انسان ده زما په امتیانو کې هغه څوک ډیر زیات غوړه ده نبی علیہ السلام فرمای خیرکم من تعلم القران وعلمه نبی علیہ السلام فرمای په تاسو ټولو کې من هغه څوک غوړه ده خیرکم خیر اسم تفضیل ده اسم تفضیل معنی دا ده چې کله کله څوک وایي کنه چې زید د بکر نه غوړه ده نو زید د بکر نه خالي چې غوړه سي دا خو چندانې غوړوالی نه ده اصل دا غوړه ده چې نبی علیہ السلام فرمایي چې زما په ټولو امتیانو کې خیرکم اسم تفضیل ده زما په ټولو امتیانو کې چې غوړه ده نبی علیہ السلام فرمایي هغه امتی ده چې تعلم القرآن چې ورخپله د الله کتاب یې زده کړي وعلمه او بیا د الله کتاب نورو ته ښیي خپل اول د الله قرآن زده کړي سیرت او صورت کې راولي عقیده کې قرآن راولي عمل کې قرآن راولي او دا بیا نورو ته ښیي نو نبی علیه السلام فرمایي دا زما په ټولو امتیانو کې غوره امتي ده چې ورخپله د الله کتاب یې زده کړي او بیا دا نورو ته ښیي نن سبا زموږ او تاسو عزتمند وو په ذهن کې دا خبره ناسته ده زموږ او تاسو په زړه کې او په عقیده کې دا خبره ناسته ده چې غوره انسان ډاکټر ده انجینر ده ساینسدان ده فلسفي ده چې چا سره ډېره دنیا یي چا سره ډېر شهرت یي دا غوره ده نه الله او د الله رسول دا وایي چې په تاسو کې غوره انسان هغه څوک ده د نبی اسلام په امتیانو کې چې غوره امتي ده هغه څوک ده چې خیرکم من تعلم القرآن وعلمه هغه څوک بهترین ده په ټولو امتیانو کې نبی اسلام وایي چې خپل اول د الله کتاب یې زده کړي د دې په تفصیل باندې ځان پوه کړي دا قرآن مجید خپل سیرت او صورت کې راولي خپل عقیده او عمل کې راولي او دا بیا نورو ته ښیي د دې لپاره دعوت کوي د دې لپاره تبلیغ کوي د دې لپاره اشاعت د کتاب الله کوي نو دا په تاسو پورې کې غوره ده نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي په دې دور د فتن کې سبحان الله.